کرکټ دا اول نه تقریبا ټولو لوبغاړو چې عمر کم و د ټولو یا زیاتو د ټینس بال نه شروع کړی ټیپ بال کرکټ ټولو کړی ما هم خپل کور کې یا بیرون کلی کې د خپلو همزولو سره ټینس بال نه شروع کړی وه هغې نه وروسته بیا چې هارډ بال کرکټ ته کله راتلم نو مونږ د کلی چې کومه لوبډله وه په هغې کې د کاپیسا د ټیم یو څو لوبغاړي ول هغوی زما لوبه چې کتله نو ما ته بیا هر وخت تشویقولم به چې اکیډمي ته لاړ شه پراپر کرکټ وکړه کیدای شي ته یو وخت کې ښه لوبغاړی جوړ شي همدغه راز ما هم شوق او علاقه ډېره زیاته وه بیا اکیډمي ته راغلم اولمپیک سره اکیډمي وه هغه وخت د افغانستان این سی ای نو هلته لاړم پریکټس مې شروع کړو یو څو وخت پریکټس نه وروسته خبر شوم چې د افغانستان د 18 کلنو ملي لوبډله جوړیږي نو ما هم امادګي ورته ونیوله لوبډلې ته مې ټرایلز ورکړل امتحان مې ورکړو او خوشبختانه چې په هغې لوبډله کې سلیکټ شوم اول سفر مې وکړو د افغانستان د 18 کلنو لوبډلې سره کارکردګي یا پرفارمنس مې هم ښه ول هغې نه وروسته چې راغلم نور هم دې ته لیواله شوم چې کرکټ مخ پر وړاندې ویسم او په کرکټ کې ځان ته آینده جوړه کړم سخته د افغانستان چې څومره لوبغاړي دي البته هغه پخواني لوبغاړي هغوی ډېره زیاته سخته تېره کړې چې په هغوی کې زمونږ چې څومره هم سینیئر لوبغاړي دي چې د هغوی له ډلې نه تقریبا درې څلور ورځې ټیم سره پاتې نور ټولو کرکټ سره خدای پاماني کړې هغوی نه وروسته چې کومه دا دویمه کټګري لوبغاړي راځي په هغې کې د هغه لوبغاړو کې زما شمول هم راځي ځکه په هغې وخت کې امکانات ډېر زیات کم وو مونږ به صرف په خارجي سفرونو کې سفر خرچ اخیستو معاش نه وو نور داسې امکانات د کرکټ نه نه وو چې مونږ پرې مثلا خپل روزمره مصارف وشو کولی چې هغه د کرکټ د لارې نه ادا کړو نو سختیانې ټولو تېرې کړې دي داسې وخت هم راغلی چې مونږ سره به دومره پیسې نه وي چې غرمې ډوډۍ پرې وخورو سهار به له کوره پیاده راتلو همدغومره پیسې به وي چې یا ماښام کراکو یا د غرمې ډوډۍ وخورو اول ځل مې د 18 کلنو لوبډلې ته امتحان ورکړو په هغې کې کامیاب شوم هغې نه وروسته چې راغلم نو چون زما عمر ډېر زیات کم و نو تقریبا یو نیم دوه کالو پورې زه د لوبډلې نه لرې پاتې شوم بیا هغې نه وروسته چې کله مې عمر د 19 کلنو لوبډلې ته برابر شو نو هغه وخت 2010 کالو چې زه اول ځل د افغانستان په 19 کلنو لوبډله کې سلیکټ شوم زمونږ نیوزیلند ته سفر و البته ورلډ کپ و نو ورلډ کپ کې مې ګډون وکړو هغې نه وروسته چې بیا راغلم نو تقریبا داسې یو 15-16 میاشتې وروسته مونږ بیا ورلډ کپ کوالیفایر راوند ته لاړو د 19 کلنو بیا هم ورلډ کپ ته کوالیفای وکړه نو تقریبا دوه نیم کاله ما د 19 کلنو په لوبډله کې تیر کړل هغې نه وروسته په 2014 کال کې زه اول ځل د افغانستان ملي لوبډلې ته چون هغه وخت مونږ فل ممبرشپ نه درلوده یا ټیسټ سټیټس مونږ سره نه و نو مونږ به هغه وخت فرسټ کلاس لوبې کولې آی کپ لوبې به وي د لسو ټیمونو تر منځ به کېدې چې په هغې کې آسټرېلیا او به ښي آیرلینډ سکاټلینډ همداراز پی این جی او یو ای او دغه لوبډلې به وي نو زما اول ځل د کینیا د لوبډلې سره زمونږ سیریز و چې په هغې کې افغانستان بیا 2015 کال ورلډ کپ ته هم لاره پیدا کړه درې شل ورځې لوبې وې درې ورځنۍ لوبې وې او یوه څلور ورځنۍ لوبه وه چې په هغې کې هغه څلور ورځنۍ لوبه کې زما په 15 کسیزه لوبډله کې نوم راغی او اول ځل و چې د افغانستان ملي لوبډلې ته ما لار پیدا کړه او هغه داسې ول چې مثلا یو لوبغاړی چې له اولې ورځې کرکټ شروع کوي نو دا خوب وي چې یاره زه خپل د ملي لوبډلې لباس په خپل ځان واغوندم او د یو خوب وي نو هغه بیا دا منځ کې چې سړی څومره خواري کوي او مثلا لوبې کوي او داخلي لوبې کوي هر شی چې کوي هغه احساس په دې منځ کې ورکی خو چې کله ته د ملي لوبډلې لباس په خپل ځان واغوندې په خپل تنې کې نو هغه وخت بیا هغه احساس بیرته راژوندی کیږي چې هو یو وخت داسې و چې ما یو خوب لیدلی و او نن هغه خوب رښتیا کیږي نو دا ډېر یو د خوشحالۍ ځای د هر یو لوبغاړي دپاره او د هر لوبغاړي دا ارمان چې خپل د لوبډلې دپاره ولوبېږي هغه وخت سخت شرایط و هغه وخت دا ګمان مونږ نه کوو چې یو وخت به د افغانستان د ملي لوبډلې لوبغاړی به یم
افغانستان ته لوبې کوم ټیسټ ټس باخلو مونږ زبر د افغانستان په هغه ټیس لوبه کې لوبه کوم چې هغه د افغانستان د تاریخ د پاره اولنې ټیس لوبه وي او بیا په هغه کې زه اول وکټ هم اخلم دا ډېر یو لری خبرې وي ځکه ذهن او ګمان کې زمونږ نه راتلې هغه سخت شرایط بم چې قتل بیا بم زړه کې دا ویل چې نه کېدای شي انشاء الله یو ورځ داسې راشي چې د خپل لوبډل د پاره لوبه وکړي خپل افغانستان د پاره لوبه وکړي نو هغه ورځې مو هم یادې دي اوس چې دا کومې ورځې مثلا اوس راغلي دي په دې وخت کې هم اکثره موږ لوبغاړي چې کینو چې خپلو کې مجلس کوو نو هغه وخت رایادوو چې هو یو وخت داسې هم و او د هغه ورځو برکت ده د هغه خواریو یا د هغه پیاده تګ راتګ برکت دی چې نن هر لوبغاړی یو ځای ته رسېدلی او خپل افغانستان دپاره ډېر خدمات دي ډېرو لوبغاړو د ټیسټ لومړی وکټ نه به شروع کړم چې کله مونږ کیمپ ته لاړو روژه وه په روژه کې کیمپ وکړو روژه کې تمرین ډېر سخت دی نو ډېر سخت تمرین مو وکړو بیا چې کله مونږ بنګلور ښار ته ورسېدو چېرته چې ټیسټ لوبه کېدله هلته لاړو نو چې کله د هند لوبغاړي وکتل نو ما ځانې هغه لوبغاړي ټول په تلویزیون کتلي او دې نه مخکې ما مخامخ نه ولیدلي نو چې کله بیا د لوبې ورځ شوه نو هغه بیخي داسې مختلف نظاره وه زما دپاره ځکه د افغانستان دپاره لومړی ټیسټ لوبه وه هغه لوبغاړي ټول ناست وو چې کرکټ تر دې سره پورې رارسولی وو زمونږ چې کوم سینیئر لوبغاړي دي ټول پخواني نو هغه لوبغاړي ټول زمونږ نندارې ته ناست وو نو دا زما دپاره ډېر داسې یو احساساتو نه ډکې شیبې وې بیا چې کله مونږ لوبه شروع کړه هغه مو وکتل ده نندارچیان هم ولیدل چې ول د هند خو مونږ یې سپورټ کولو نو هغه هم بېل احساسات وو بیا چې کله لومبی څو اورونه وشول وکټ رانغله هغوی ډېرې تیز رنځونه وکړل هغې نه وروسته زه البته خوږ سوی وم په هغه لوبه کې نو خوږ شوم زه بیرون لاړم ډاکټر چې ټریټمنټ وو هغه راته وکړو بېرته چې راغلم چې بیا مې وکتل بیا هم لوبغاړی نه وسوځېدلی نو چې کله ماته کپتان اصغر افغان بیا وویل چې بالینګ به کوي نو په هغه وخت کې ما ځان سره دا فکر نه وکړی چې یاره هو کېدای شي دغه اول لوبغاړی اول وکټ چې دا به زما په نوم کېږي لیدونکو به ډېر کتلی وي که نه زه هغه کول غواړم چې اوس مثلا په شپږیزه کې یا په ای پی ایل کې یا مثلا د افغانستان په لوبو کې حمید حسن کومنټری کوي مثلا په شپږیزه کې اکثره لوبغاړي کله شهزاد محمدی کله میرویس اشرف نبی ساحل دوی کومنټری کوي خو دا اوس چې کوي دا د مینوالو دپاره کوي مثلا چې هغه د کرکټ ښه په تفصیل سره وغږېدلی شي یو وخت کې به مونږ کومنټري دې دپاره کوله چې ول به نه څوک ډېر محدود خلک وو چې هغوی مثلا مونږ خو یا بورډ یا مثلا هغه وخت چې هر څوک اداره کې ول هغوی داسې نه شول کولی چې یو لاروی سړی راولي کینې چې مثلا ته کومنټري وکړه مونږ د مجبوري نه کوله نو هغه وخت حتی دومره کرکټ پرمختګ نه وکړی چې مونږ یو کومنټیټر نه درلوده چې مثلا کینې په خپله ژبه باندې مینهوالو ته کومنټري وکړي نو مونږ د مجبورۍ نه کومنټري هم کولی یو وخت ځکه ول نه څوک اوس شکر الحمدلله داسې وخت راغلی چې په انټرنیشنل سطح باندې مونږ کومنټیټر لرو همدغه راز امپایران همدا راز میدانونه چمن حضوري کې به هم لوبې کولې سیمټ وکټ به وه اټرف وکټ به نه وه اوس شکر الحمدلله مونږ میدانونه لرو اکیډمیانې لرو یوازې په کابل کې د پنځلسو نه ډېرې اکیډمیز دي چې هلته لوبغاړي چې چاته کور ته څومره نږدې ځي هلته خپل پریکټس کوي نو هغه وخت کرکټ ډېر لاندې وو اوس چې دی اوس کرکټ ډېر پرمختګ کړی مخکې ما یادونه وکړه چې سفر خرج به مونږ ته صرف په بین المللي سفرونو کې وو اوس په افغانستان کې چې هر نوع لوبې لوبغاړو ته سفر خرج شته ډوډۍ ښه منظمه ده د اوسېدلو ځای ښه منظم دی ترانسپورټ یې ښه منظم ترانسپورټ ده هر ټیم سره خپل کوچز دي خپل ډاکټر لري خپل فیزیو لري نو کرکټ ډېر د هغې وخت ته چې مونږ وګورو نن سبا کرکټ ډېر مخ تللی او امید ده انشاءالله چې نور به هم مخکې ځو او چې څومره فیسلټیز کې کولی شي بورډ هغه نور هم برابرولی شي لوبغاړو دپاره او برابروي هم
کیمپونو د پاره به مونږ دومره وخت نه درلود مخکې بم چې ټور ته 15 ورځې پاتې شوې بیا به لوبډله جوړېده شپږ ورځې بم کیمپ وکړو یا کابل کې یا په ننګرهار کې هغې نه وروسته به ځکه بجټ به نه و دومره پیسې به نه وې چې لوبغاړو ته د 20 یا د 15 ورځو یا د یوې میاشت لپاره کیمپ برابر کړي اوس شکر الحمدلله مونږ هم په داخل کې کولای شو چې په میاشتو میاشتو کیمپ وکړو هم په خارج کې نو دا ډېر غټ پرمختګ دی او انشاءالله په دې هیله چې افغانستان کرکټ به دې نه زیات پرمختګ نور هم کوي زه د یو لوبغاړي په صفت باندې دا وایم او ښه 100% دا خبره کوم چې په هر لوبغاړي باندې خپل دغه چې څومره مینهوال دي خپل څومره ولس دی ټول ورته لکه خپل فامیل غوندې ګران دي د هر سړي احترام کوي او د مینهوالو نه او د خپل ولس نه هم همدغه غوښتنه ده چې باید خپل لوبغاړي په هرو شرایطو کې ونازئ